د افغانستان په یو شمیر ولایتونو کې هر کال د نوي لمریز کال په لومړۍ ورځ د زرګونو خلکو په ګډون د سخي د جنډې پورته کولو مراسم ترسره کیږي. په کابل کې هم دا مراسم د سخي د زیارت په غونډۍ کې ترسره کیږي. خو د نوي کال او د نوروز د لمانځلو تر ټولو ستره غونډه بیا د بلخ ولایت د سخي په روضه کې د زرګونو خلکو په ګډون ترسره کیږي. دې روضې ته نه یوازې خلک په دې خاصو ورځو کې راځي، بلکې یو شمېر سیلانیان ورته په نورو ورځو کې هم راځي او د دې تاریخي زیارت څخه لیدنه کوي. وقتی که انسان آزرده میشه کله چې د انسان زړه په تنګ کیږي نو اړتیا لري چې یو تفریحي ځای ته لاړ شي. دا چې زه هم ډیر کله بوخت یم نو د روزي مبارک ته د تفریح کول لپاره راځم، ځکه روضه شریفه په مزار شریف کې یو له ډیرو تاریخي ځایونو څخه ده چې زه هم په منظم ډول دلته د مطالعې کولو او ملګرو سره د چکر وهلو لپاره راځم چې دلته بیا سره کینو، خبرې کوو او چای څښو. دلته چې راځو موږ کله کله بس یارانو سره همداسې تفریح ته راځو او ډیر ښه تمامیږي. واقعیت ډیر یو ښه ځای ده، په زړه پورې ځای ده. نو ډیر آثار قدیمه هم پکې شته دي. تاسې ګورئ چې د حضرت علي یو د هغه چې دلته ډیره جاذبه لري، د نورو ولایتونو تا خلک دلته تفریح ته ارزښت ډیر راځي. نو موږ هم همدغسې راغلو، ملت راځئ او دوره وکړو او ډیر ښه وخت مو تېر شو. دغه مې اول ځای د چې راغلی یم، ته اوس پورې ګډ سره دا خواته راتلی نه شم. هر څه مې ولیدله، ښه شکر امنیت دی، څوک په چا کار نه لري، پر هره چیز یې پوښتنه نشته درڅخه. د بلخ ولایت د روضې شریفې زیارت په اړه د دې ځای مشران وایي چې تاریخچه یې له نهمې پیړۍ را په دې خوا ده، خو دا چې یو ځل ویجاړ شوی و د بیا جوړېدو تاریخ یې هم تر 500 کلونو پورې رسیږي. کاشتازی ازی در حد امیر شیر علی خان است. د دې روضې نقشه د امیر شیر علي خان په وخت کې جوړه شوې ده چې 1245 هجري قمري کال کېږي او دا باغ چې جوړ شوی او پراختیا ورکړل شوې هغه د ظاهر شاه په وخت کې وه او داسې نور تغیرات چې پکې راغلي او نوي ځایونه پکې جوړ شوي دي دا هم د ځینو شتمنو او خیرخوا خلکو لخوا جوړ شوي دي. کسان ډیر دي چې نومونه یې نشو یادولی، خو ډیرو کسانو پکې ونډه اخیستې او خدمتونه یې کړي دي. د کال په لومړیو کې د بلخ ولایت روضې شریفې ته زرګونه خلک ورځي. په روضه شریفه کې د موزیم مسؤل وایي چې په اوسط ډول هره میاشت له 1 لک څخه ډیر کسان د لیدو لپاره ورځي. نوموړی زیاتوي چې دلته د سیل لپاره ډیر ښه ځایونه شته دي، خو اړتیا ده چې نیمګړي کارونه هم بشپړ شي. هر آباده تاریخی به نوبه خود دارای ترمیمات خود است. هر تاریخي ځای په نوبت ترمیم او جوړولو ته اړتیا لري. په تیرو څو لسیزو کې روضه مبارکه هم ترمیم شوې ده، یعنی په هره لسیزه کې ترمیم شوې ده. دا ترمیمات هم چې تاسو ګورئ دا د تیر نظام په وخت کې پکې شوي دي او لا هم روان وو چې دا ویجاړ شوي ځایونه جوړول. خو دا چې تحولات راغلل او په هیواد کې اسلامي امارت واک ترلاسه کړ، هغه د جوړونې پلان ټکنی شو. په دا تیر یو کال کې بیا کار نه دی شوی او هغه نیمګړي کارونه هم داسې پاتې دي. د اسلامي امارت له چارواکو څخه مو دا غوښتنه ده چې د تاریخي ځای بلکې روضې مبارکې ته پاملرنه وکړي او دا پاتې رغنیزې چارې یې بشپړې کړي. په افغانستان کې بلخ د ټول هیواد په کچه هغه ولایت دی چې د نوي لمریز کال په پیلېدو سره د جنډې پورته کولو ستر مراسم دلته ترسره کیږي او د بیلابیلو ولایتونو ګڼ شمېر خلک د همدې مراسمو او تفریح کولو لپاره ورځي.